په دې ورځو کې چې هر څه باندې بندیز لګېدلی، هیرا منډۍ به څنګه وي؟ نن درته جالب راپور لرم. هیله ده تر پایه را سره پاتې شي او سهار میډیا چینل سبسکرایب کړئ. هیرا منډۍ چې د پاکستان په لاهور ښار کې قرار لري، له لسیزو راهیسې په دغه ځای کې فعاله ده، خو لومړی ځل دی چې تړل کېږي او ښځې پکې بېکاره کېږي. د پاکستاني رسنیو د راپورونو په وینا د شین سوسایټي ټولنې له لوري چې په هیرا منډۍ کې د ښځو د حقونو لپاره کار کوي، له حکومت نه غوښتنه کړې ده چې د کرونا ویروس له امله د هیرا منډۍ کارکوونکو کارونه په ټپه درېدلي دي او باید دوی سره ځانګړې مرستې وشي. څه وخت مخکې شین سوسایټي په خپل یو راپور کې ویلي و چې دوی په هیرا منډۍ کې ښځو ته عامه پوهاوی ورکوي او له دې یې پوهوي که چېرته خپل ځایونه ونه تړي نو په کومو ناروغیو باندې به اخته شي. دوی همداراز ښځې دې ته هڅوي چې هره میاشت دې خپل ټیسټونه او معاینې کوي تر څو د ایډز او نورو ناروغیو مخه ونیسي. د دغه ټولنې مسؤلین وایي چې دوی په پاکستان کې د همدې ښځو د حقونو لپاره کار کوي او په داسې سخت حالت کې چې ټول هیواد تړلی دی، د دې ښځو کاروبار هم په ټپه ولاړ دی. باید چې حکومت په دې سخت حالت کې له دوی سره ځانګړې مرستې وکړي.